Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear viewers. Dear viewers, none the grammar series part 2 دی او په دې part 2 کې به موږ د pronoun او د هغې په types باندې خبرې کوو چې pronoun څه ته وي او د هغې types څه دي. اوس pronoun چې کوم دی د هغې definition د زده کېدو نه مخکې تاسو لږ concept ځان لیبل کړئ او د هغې دا کوم types دي په هغې باندې ځان لږ غوندې پوه کړئ. نو pronoun چې کوم دی دا موږ داسې الفاظ دي چې موږ د noun په ځای استعمالو. د ناون په ځای موږ استعمالو لکه د اسلم په ځای به موږ هی استعمالو د عایشه په ځای به شي استعمالو دغسې د ځان دپاره به آی استعمالو نو دا د یو ناون په ځای استعمالیږي نو په پښتو کې به تاسو پوه شوئ چې زموږ سره یو سنټنس راشي او په هغې کې د هغې ناون په ځای زموږ سره یو ورډ راشي نو هغې ته موږ پروناون وایو. اوس دا پروناون چې کوم دی دا زموږ سره څنګه د بل په ځای استعمالي د یو ناون په ځای نو که تاسو وګورئ یو پیراګراف ته یو پیراګراف زموږ سره سټارټ شي په هغې کې د یو پرسن انټروډکشن شي یو فیمیل لا یا میل دی نو د هغې انټروډکشن شو موږ بار بار د هغه نوم نشو اغستی لکه موږ وایو اسلم از ګوینګ ټو سکول اسلم از کمینګ ټو هوم اسلم از پلینګ کرکټ نو دا اسلم چې زه بار بار ویم نو دا زموږ سره ریپیټیشن راځي نو د پروناون دا کار دی چې دا زموږ سره ریپیټیشن ختمي او زموږ کوم پیراګراف سټرکچر چې دی هغې له ښکلا ورکړي. نو اوس راځو پروناون ته چې پروناون څه ته وي. نو اوس د پروناون ډیفینیشن تاسو په سکرین لیدی شئ چې پروناون څه ته وي. A word that is used instead of a noun is called pronoun. هغه لفظ کوم چې زموږ سره د ناون په ځای استعمالیږي هغې ته موږ څه وایو پروناون. لکه مثال تاسو کتی شئ اسلم is my best friend. He invited me. نو په دې کې دا اسلم چې کوم دی دا یو ناون دی دا هی ورډ چې استعمال شو دا زموږ سره پروناون دی. اسلم is my best friend. He invited me. نو اسلم چې کوم دی یو کس دی او میل پرسن دی د میل پرسن په ځای موږ پروناون هی استعمال کو. دغسې که زه مثال درکړم اسلم and احمد went to school نو پروناون به په بل ځای استعمالوم دوه کسه دي دی به استعمالوم. they came back to home at 3 o'clock په 3 بجې دوی کور ته واپس راغلو نو دا زموږ سره پروناون دی کوم چې د اسلم سره موږ استعمال کو هی د اسلم and احمد دوه کسه دي د دوی په ځای موږ استعمال کو دی. اوس دا د پروناون ډیفینیشن شو. اوس د پروناون چې کوم ټایپس دي نو د پروناون 8 ټایپس دي. نو ټول اول دي زموږ سره پرسنل پروناون بیا د پوزیسیو پروناون بیا د ډیمونسټریټیو پروناون بیا د ریسیپروکل پروناون بیا د ریلیټیو پروناون بیا د زموږ سره انټراګیټیو پروناون بیا د زموږ سره ریفلیکسیو پروناون او بیا د زموږ سره انډیپینډنٹ پروناون. نو دا ټوټل 8 ټایپس دي د پروناون. نو په دې پروناونز کې به موږ نن اولنی پروناون کوم چې زموږ سره پرسنل پروناون. نو پرسنل پروناون به موږ په ډیټیل سره کو نو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ تاسو به ډېر څه زده کړئ. راځو زموږ خپل اولنی پروناون ته چې د هغې کوم ټایپس دي دننه او هغه پروناون ویسته نو هغه دي زموږ سره پرسنل پروناون. نو پرسنل پروناون چې استعمالیږي دا زموږ سره د پرسن دپاره استعمالیږي هغه میلي که فیمیلي که هغه ډیري او کلګي دا زموږ سره د هغې دپاره استعمالیږي. اوس په دې کې دننه دوه ټایپس دي کوم چې زموږ سره دی یو دی سبجیکټ پروناون بل دی آبجیکټ پروناون. د سبجیکټ او د آبجیکټ پروناون د زده کېدو نه مخکې تاسو له پکار دي چې فرست پرسن سیکنډ پرسن او تھرډ پرسن پروناون پیژنئ. نو فرست پرسن پروناون چې کوم دی زموږ سره آی او وی زموږ سره فرست پرسن پروناون دي. د دې بیا چې کوم آبجیکټ پروناون دي کوم چې می او اس دام زموږ سره فرست پرسن پروناون دي. بیا زموږ سره هی شي اټ او دی دا زموږ سره تھرډ پرسن پروناون دي او یو چې کوم دی زموږ سره سیکنډ پرسن پروناون دي. ښه اوس تاسو دا وپېژندو. اوس راځو زموږ سره د دې کم پروناون چې کوم دي د دې بریک ډاون کو. په دې کې به موږ اول تھرډ پرسن پروناون والو. په تھرډ پرسن پروناون کې چې کوم سنګولر پروناون دی هغه دی هی. هی چې کوم دی دا زموږ سره د یو سړي دپاره استعمالیږي نو د آبجیکټ پروناون څه دی هغه دی هم. اوس شي پروناون چې کوم دی دا د یو جنۍ دپاره استعمالیږي او د دې آبجیکټ پروناون څه دی هر. داسې اټ پروناون چې کوم دی دا یو تھرډ پرسن پروناون دی او سنګولر پروناون دی. اټ چې کوم دی دا د یو بېجانه څیز دپاره استعمالیږي او د دې آبجیکټ پروناون هم اټ دی. ټیک شو. دغسې زموږ سره بل چې کوم دی دی چې کوم دی دی زموږ سره تھرډ پرسن پلورل پروناون دی. دی د ډېرو کسانو دپاره استعمالیږي او د دې آبجیکټ پروناون څه دی دم. ټیک شو. ښه اوس د دې نه پس چې کوم دی سیکنډ پرسن پروناون چې کوم دی نو سیکنډ پرسن پروناون زموږ سره یو پروناون دی هغه دی زموږ سره یو. یو د ته یا تاسو لپاره استعمالیږي د یو کس دپاره هم استعمالیږي د ډېر دپاره هم استعمالیږي. دا از سنګولر از پلورل دواړه استعمالیږي. یو چې کوم دی د سبجیکټ پروناون هم دی یو د دې آبجیکټ پروناون هم دغه دی سیم یو او یو دا زموږ سره د سبجیکټ د آبجیکټ دواړه استعمالیږي. ټیک شو.
د دې نه پس فرست پرسن پروناون I او we. نو I پروناون چې کوم دي دا موږ د ځان لپاره استعمالو یو کس. نو I زموږ سره از سبجیکټ پروناون، د دې ابجیکټ پروناون سره me. داسې we چې کوم دی وایي مونږه. نو دا مونږ چې مونږ وایو نو we زموږ سره از سبجیکټ پروناون دی او us چې زموږ سره object پروناون دی. اوس تاسو سبجیکټ پروناون وپېژنده او object پروناون وپېژنده او دا هم وپېژندل چې زموږ سره فرست پرسن سیکنډ پرسن او تھرډ پرسن پروناون کم ته وي. نو اوس راځو په دې جملې جوړو. نو اولنۍ جمله ده he is a teacher. هغه یو ټیچر دی. نو دا he پروناون چې کوم دی دا زموږ سره is a subject استعمال شوی دی او دا د یو کس لپاره استعمال شوی دی. هغه پرسن چې کوم دی هغه میل دی. ټیک شو. he taught him. هغه ته سبق وی. نو دا he پروناون زموږ سره subject سبجیکټ استعمال شو. him چې کوم دی him د زموږ سره object پروناون دی. ټیک شو. دغسې بیا زموږ سره she چې کوم دی she is a trainer. هغه زموږ سره یو ټرینر ده. دا she چې کوم دی زموږ سره د سبجیکټ پروناون دی او د object پروناون چې کوم دی زموږ سره her دی کنه. they will train her. کسان ډیر دي هغه به لیکچرلی او هغه به دغه نه ټریننګ زده کی. they will train her. دا her پروناون چې کوم دی زموږ سره د she object پروناون دی. دا چې زموږ سره it راشي نو it will 8 clocks round. دا غړې دا غیر چا پر چورلی دا it چې کوم دی دا زموږ سره از سبجیکټ استعمال شو. اوس که زه وایم you will see it دا به تو ویني نو دا it پروناون زموږ سره دلته کې از object استعمال شو. ټیک شو. راځو فرست پرسن پروناون ته I او we ته. نو I تاسو ما وی د ځان لپاره استعمالیږي. زم I am going to school. زه سکول ته روان یم. دغسې د دې object پروناون چې کوم دی هغه me دی. he will invite me. هغه به ماله دعوت راکړي. نو دا me پروناون زموږ سره از object دلته استعمال شو. ټیک شو. ها زموږ سره we چې کوم دی we پروناون زموږ سره از subject استعمالیږي او د دې object پروناون زموږ سره us دی. we will play together. موږ به په یو ځای لوبې کوو. نو دا زموږ سره دا we پروناون از subject استعمال شو. and they will pick us. هغه به موږ اوچت کی. دا هغه سره غټ ګاډی دی او هغه به راځي موږ به اوچتې موږ به ګیم لزو. ټیک شو. نو دا us پروناون چې کوم دی زموږ سره د we object پروناون دی. اوس راځو زموږ سره اخیری پروناون لا کوم چې سیکنډ پرسن پروناون هغه دی you. نو یو چې کوم دی دا د یو کس لپاره استعمالي د ډېر کسان لپاره استعماليږي. په ساده پښتو کې موږ وایو ته. نو دا یو د ته لپاره استعماليږي او یو د تاسو لپاره استعماليږي ډېر کسان چې کوي. نو زم you are going to school. ته سکول ته ځې. یا زه وایم you are going to market. تاسو مارکیټ ته ځئ. نو په دواړو سنسز کې موږ استعمالول شو. they will call you. هغوی به تاسو ته دعوت درکړي. هغوی به تاسو ته وینا کړي. they will call you. هغوی به تاسو وینا کړي. نو په دې کې دا you پروناون چې کوم دی دا زموږ سره as object استعمال شو. اوس تاسو پرسنل پروناون پېژنئ چې په دې کې د دوه ټایپس یو دی زموږ سره سبجیکټ پروناون او بل object پروناون. د دې سره سره تاسو ما یو بل کنسپټ خو کوم چې زموږ سره دی د فرست پرسن د سیکنډ پرسن او د تھرډ پرسن. نو دا هم تاسو زده کړئ. نو دا زموږ ویډیو د پرسنل پروناون په حواله سره. که د دې نه مخکې د ګرامر سیریز اولنۍ ویډیو تاسو نه کتلې نو په سکرین لینک پرېږدم دا ویډیو د سره هم ضرور وګورئ.